السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. قادر افغان سلامونه را لیږلی او د سلام نه وروسته لیکلي چې زه یوه پښتنه لرم. پښتنه مې دا ده چې ځینې خلک د الله جل جلاله مبارک نوم د ډول، رباب او د باجې سره د یوې سندرې په شان وایي، دا جواز لري که نه؟ او دا ځینې خلک چې ذکر د ډولو، رباب او د باجې سره کوي، ځینې نور بیا ورته په تعظیم لاس په نامه ولاړ وي. آیا دا کار د اسلام په مقدس دین کې کم اصل لري که نه لري؟ د الله رب العزت په کلام کې همدارنګه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ګڼو احادیثو کې د ذکر فضیلت بیان شوی دی. الله رب العزت فرمایي ولا ذکر الله اکبر، د الله ذکر ډیر لوی دی. الله فرمایي فذکرونی اذکرکم، تاسو ما یاد کړئ زه به تاسو یاد کړم. همدارنګه د بخاری او د مسلم حدیث دی، راوی د حدیث حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم کلمتان خفیفتان علی اللسان، ثقیلتان فی المیزان، حبیبتان الی الرحمن، سبحان الله و بحمده سبحان الله العظیم. حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دوه کلمې دي چې په ژبه ډېرې آسانې دي، په تله د نیکي کې درنې دي، رحمان ذات ته ډېرې خوږې دي. هغه کومه کلمې دي؟ سبحان الله و بحمده سبحان الله العظیم. یعنی یوه کلمه یې سبحان الله و بحمده او بله کلمه یې سبحان الله العظیم. همدارنګه د مسلم حدیث دی، الراوي ده حديث بيهم حضرت ابو هريره رضي الله تعالى عنه دي، هغه فرماي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لان اقول سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر احب الي مما طلعت عليه الشمس. حضرت ابو هريره رضي الله تعالى عنه فرماي چه رسول الله صلى الله عليه وسلم فرماي كچيري ز سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر اویم، نو دا ما تا د هر هغه سیز نه غوره دی په کوم چن مر راخیجی، یعنی د ټول دنیا نه راته غوره دی. وګورئ د الله رب العزت د ذکر فضیلت ته. همدارنګه د مسلم بل حدیث دی، راوی د حدیث حضرت ابی ذر رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمایي قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم الا اخبرك باحب الكلام الى الله ان احب الكلام الى الله سبحان الله وبحمده. حضرت ابو ذر رضي الله تعالى عنه فرمایي چې نبی کریم صلى الله عليه وسلم ما ته فرمایل آیا زه تا د الله رب العزت د محبوب کلام نه خبر نکړم؟ بشکه الله تعالی ته محبوب کلام دادی سبحان الله و بحمده. دا مش نمونه خروار تو احادیث د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دو ویناونه او دو آیتونه د الله رب العزت د کلام نه د ذکر په فضیلت کې ما تاسو ته وړاندې کړل. او ذکر هغه شی دی چې په هغه باندې د زړه اطمینان او د زړه سکون حاصلیږي. الله بذکر الله تطمئن القلوب، الله وای. پاتیشو موسیقی. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی وای الله زد دیل پر را استولیم چه د موسیقی آلات زد توتا توتا کرم. خلاصه الفتاوه چلورم جلد کی پا دریس و پینزد سلویختم صفحه کلی کی چه د موسیقی د آلاتو د هغو د غږونو اوریدل دا حرام دی لأنه من الملاهي، وقال عليه الصلاة والسلام استماع الملاهي معصية والجلوس عليها فسوق والتلذذ بها من الكفر فهذا على وجه التهديد.
د موسیقي د آلاتو د آوازونو اوریدل دا ګناه ده او په هغه مجلس کې کیناستل فسق دی او د هغې نه لذت اخیستل دا کفر دی. رسول الله دا خبره په تهدید د تهدید نه کړې تهدیده نه کړې. همدارنګه علامه حسکفي په در مختار کې په شپږم جلد کې 349 صفحه کې لیکي چې د موسیقي د آلاتو آواز اوریدل دا حرام دی لقوله علیه الصلاة والسلام استماع الملاهی معصیت والجلوس علیها فسق والتلذذ بها کفر ای بن نعمة فالواجب کل الواجب ان یجتنب کلا یسمع. پا مسلمان بنده لازم دا چه دعوان اوری او بل دا چه موسیقی پز رک نفاق پیدا کوي. انسان دا الله رب العزت دلاری نلری کوي. التا پا ذکر بند اطمینان و سکون رازی دلتا پزړه کې نفاق پیدا کیږي. هلته ذکر تا د الله لارې ته سمیي. دلته موسیقي تا د الله د لارې نه منحرف کوي. نو تا نه پوښتنه کوم چې اور او اوبه چیرته سره جمع شوي او که څوک د دې په جواز باندې قایل وي د هغه په کفر کې کوم شک نشته. نو د الله ربالعزت د نوم یادول د ډولو باجي د رباب سره دا د الله رب العزت په شان کې سپکاوی دی. د محمد رسول الله صفت کول د ډول باجی او د موسیقي سره دا د رسول الله په شان کې سپکاوی دی. او دې مجلسونو کې ګډون کول شک نشته چې ګناه ده. او داسې یو مجلس ته څوک چې لاس په تعظیم باندې درېږي نو هغه به په اصل کې د موسیقي تعظیم کوي. د موسیقي تعظیم چې څوک وکړي هغه ته تاسو مسلمان وای. بس الله رب العزت دی زمونږ په حال باندې رحم وکړي. بیا په دې باندې هم د یوې طریقې نوم کېږدو چې دا فلانۍ طریقه ده. د الله ذکر به ډولو سورني سره کوو. الله دې په موږ باندې ورحمي.